الله نوم اخلی هغه با په طعام کې برکت اچوي. صحابه کرامو نبی صلی الله علیه وسلم ته شکایت وکړو چې اے د الله رسولا مونږ ډوډۍ خورو خو نه مړیږو. ورته یې وفرمایل شاید چې تاسو جدا جدا خوراک خورئ. هغوی ورته وویل هاو. ورته یې وفرمایل تاسو په یو ځای خوراک کوئ او د الله نوم پرې اخلی ستاسو په طعام کې به برکت واچول شي.